بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن مې ان شاء الله د ټیشو کلچر چې کوم ټاسک موږ شروع کړو درې ته موږ ویلي نن به خیر هغه خیرني دوا په دې یو لیکچر کې ډسکس کوي. یو دی میریسټم کلچر او بل زموږ سره دی انتر کلچر. نو دی میریسټم کلچر ته تاول وګورئ. تاسو اوله میریسټم وایي چې میریسټم څه شي ته وایي. میریسټم زموږ سره یو ټیشو میریسټمیټک ټیشو تاسو اورېدلی دی. دا زموږ یو ټیشو لکه سپوز موږ سره دا بوټی دی نو د دې بوټي په دې ټیپ باندې په اخره کې دلته او دلته کې دا زیله نو په دې زیله کې په اخره کې دلته لکه د زیلو او د دې شاخونو په اخره څوکه کې چې کوم ټیشو هغه ته موږ میریسټمیټک ټیشو وایو. نو دا میریسټمیټک ټیشو یو داسې ټیشو چې دا مسلسل ډیوایډ کېږي. دې کې مطلب دا لیوینګ سیلز دي په دې کې د تقسیمېدو صلاحیت ډېر زیات دی. نو مطلب موږ اوس دلته کې د کلچرینګ دپاره یو میریسټمیټک ټیشو هم راغوستی شو او میریسټمیټک ټیشو ما تاسو ویل چې د بوټي په ټیپ باندې د روټ په ټیپ باندې یا د شوټ یا مطلب د شاخ په اخري څوکه باندې هلته کې دا ټیشو تا ته میلاویدی شي. نو فرض کا دا زموږ سره بوټی دی بوټي نو مطلب دا میریسټمیټک ټیشو دا ما راغوستی دی ټیکدار موږ دا راغوستی دی. نو دا میریسټمیټک ټیشو دا زموږ سره اوس شو ایکس پلانټ تاسو پیژنئ چې کومه موږ د کلچرینګ دپاره راغوستی دی د بوټي نه. نو کله چې دا میریسټمیټک ټیشو به طور ایکس پلانټ راغی دی میډیم کې مطلب هر هغه شی دی اویلیبل دی هارمونز او چې کوم ویټامنز یا کاربوهایډریټ څومره ضروري سامان دی هغه په دې میډیم کې دی ته پروت دی. نو په دې کې به دا مطلب سیل ډیویژن شروع کړي او کیلس به جوړ شي او د کیلس نه بعد فرض کړئ دا زموږ بل میډیم دی دا په دې بل میډیم کې مطلب دا زموږ هغه کیلس پروت دی. دې نه به دا شوټ جوړېږي او دا به دې روټ جوړېږي مطلب ستاسو بل بوټی تیار شو. د څه شي نه د دې میریسټمیټک ټیشو نه یا میریسټم کلچر په مدد سره ستاسو دا بل بوټی دا تیار شو. ښه موږ د میریسټم کلچر په مطلب باندې پوه شو چې بوټي میریسټمیټک ټیشو به راواخلي. میریسټمیټک ټیشو د دې د زیلو په اخري ټیپ باندې یا د شوټ په اخري ټیپ باندې دا دې راواخیست دا ستاسو به طور ایکس پلانټ شو. دا ایکس پلانټ ولېږه دغه ته د میډیم ته په میډیم کې د هر شي پرووایډ دی اویلیبل دی ورته نو هغې په مدد سره به یو بوټی جوړ شي. د دې موږ اوس اپلیکیشن وایو چې مطلب موږ د دې میریسټمیټک ټیشو نه ولې دغه کوو کلچرینګ کوو. د هغې وجه دا چې میریسټمیټک ټیشو چې کوم وي لکه فرض کړئ دا زموږ سره میریسټمیټک ټیشو دا مختلف خولي دي. په دې میریسټمیټک ټیشو کې زموږ سره زایلم او فلویم نه وي مطلب وسکولر بنډل دلته نه وي. نو چې وسکولر بنډل دلته نه وي نو دلته کې بیا جراثیم لکه فرض کړه وایرس او وایرس نه علاوه بیا بکټیریا او پنجای وغیره نه راځي دلته کې چې هغه راشي دلته اټیک وي. نو په دې میریسټمیټک ټیشو کې زایلم فلویم نه نو دلته کې وایرس بکټیریا پنجای وغیره نشي راتلی نه راځي دلته کې چې هغه په دې میریسټمیټک ټیشو باندې اټیک وکړي. نو د دې مطلب دا شو چې د دې میریسټم کلچر په مدد سره ته پیراسایټ پری پلانټ ځان جوړولی شي داسې بوټي جوړولی شي مطلب هغه باندې به بیا پیراسایټ جراثیم پاس اټیک به پرې نه کوي ځکه په دغه بوټو کې خو به دا زایلم فلویم وغیره نه وي که نه چې نه وي او دا قانون دی چې په کوم ځای کې زایلم فلویم نه وي هلته کې جراثیم تله خوښول نه غواړي چې زه هلته لاړ شم. نو دا به ستاسو یو داسې بوټی پیدا شي چې د دې بوټي باندې به جراثیم اټیک نشي کولی. او بله پیدا دا ده چې مایکرو پروپګیشن دې ته وایي چې مطلب ټیشو کلچر ته وایي که نه مطلب د دې میریسټمیټک ټیشو په مدد سره ته ډېر شی بوټي په لږ ټایم کې پیدا کولی شي. دا زموږ سره د میریسټم ټیشو کلچر په باره کې خبره شوه او دا د هغې شو اپلیکیشن مطلب پیراسایټ پری پلانټ ته جوړولی شي. پیراسایټ پری پلانټ دا دی چې په دې ما پیراسایټ اټیک نشي کولی. پیراسایټ څه ته وایي جراثیم چې مطلب په دې باندې کوم اټیک کې خرابوي لکه وایرس بکټیریا پنجای وغیره په دې بوټي اټیک کوي نو دا جراثیم په دې بوټي باندې بس اټیک نشي کولی. د دې نه بل زموږ سره دی اخرنی انتر کلچر ته موږ مایکروسپور کلچر میلی شو او فورین کلچر ورته میلی شو. اوس انتر څه شی دی په انتر خو تاسو پوهېږئ لکه فرض کړئ زموږ دا بوټی دی په دې بوټي کې دا ګل دی دې ګل کې دوه حصې یو میل حصه یو فیمیل حصه نو میل حصې ته موږ وایو سټیمن کلیر ده او سټیمن دا زموږ هغه سټیمن د دې سټیمن بیا زموږ سره دوه حصې دي یو دا بر حصه ده دې ته موږ انتر وایو او دې لاندې موږ فیلمنټ وایو. نو موږ به دا انتر نه دی دا به طوري ځان اوس کلچر لپاره به موږ دا انتر استعمالو مطلب به طور ایکس پلانټ به دا استعمالو. څنګه چل به وکړو لکه فرض کړه دا بوټی دې بوټي نه موږ دا سټیمن راغوستی د سټیمن نه موږ دا ډنډر به دې درو دا فیلمنټ ټیک ده او دا انتر به راوړو او دا انتر به موږ راوړو دلته کې میډیم ته دا فرض کړه موږ سره انتر موږ راوړو دې میډیم ته. تاسو ته پته ده
په دې انتر کې اوس د انتر خبره کوم. په دې انتر کې دنده زموږ سره یي دغه مایکروسپور یې پکې که نه، مایکروسپور کچې نو دلته پکې بیا 2 ټایپس دي، 2 قسمه یي. یو یې زموږ سره جنریټیو سیل ټیک ده، او بل زموږ سره یي ټیوب سیل چې هغه مطلب بیا مخکې هغه ټیوب جوړوي. هغه خبرې موږ دلته نه ډسکس کوو، خو به هر حال دلته کې زموږ سره جنریټیو سیل به څه کردار نه ادا کوي. دا ټیوب سیل نه دی، دا ټیوب سیل موږ له پلانټ جوړوي. دا د هغې وجه دا ده چې دا ټیوب سیل سره کافي خوراک ورسره کافي سورس اف فوډ داسې ډېر ورسره وي. په ټیوب سیل کې به دغه سیل ډیویژن شروع شي او دا به موږ له د هغې نه مطلب کیلس جوړ شي، د کیلس نه به بیا موږ له پلانټ جوړ شي. دا زموږ سره شو د انتر کلچر په باره کې. انتر کلچر مطلب دا دی چې زموږ سره بوټی، په بوټي کې ګل وي، په ګل کې 2 میل فیمیل ریپروډکټیو ایسي. میل ایسي ته موږ سټیمن وایو. سټیمن موږ راغستی دی، مطلب هغه کې د سټیمن بیا مزید 2 ایسي، یو انتر یو پیلیمنټ. ټیک ده، پیلیمنټ ته ما درې کړلی. دا انتر به راواخلي، میډیم ته به راوړي. میډیم کې به مطلب دلته کې دا به تعالی مطلب بل بوټی جوړوي. او دلته تاسو ته پته ده په دې انتر کې زموږ سره د 2 قسمه سپور دي، 2 قسمه خولې هیپلاید نمبر. دا اوس وګورئ، یاد ساتئ هیپلاید نمبر والا. ټیک ده، زموږ سره چې په پولینګرین په دې انتر کې کوم خولي یا سپور جوړي هغه هیپلاید سیل، مطلب هغه کې د کروموسوم تعداد نیمي. یو پکې زموږ سره جنریټیو سیل دا، او یو پکې زموږ سره ټیوب سیل. نو د ټیوب سیل نه موږ له بوټی جوړېږي. د هغې وجه دا ده چې دې ټیوب سیل څخه مطلب خوراک ډېر زیات دی، نو دوی مطلب دې کې به سیل ډیویژن شروع کړي او دا به موږ له جوړ کړي کیلس. ټیک ده، او د کیلس نه مطلب موږ له بیا څه جوړ شي، بوټی به راله جوړ شي. ښه د دې اپلیکیشن سره مطلب دا انتر نه موږ ولې بوټي جوړو. د هغې وجه دا ده که فرض که تاله اوس یو هیپلاید بوټی به کاري. ګوره دلته کې د هیپلاید بوټی ته څنګه جوړولی شي. دې جنریټیو سیل کې د کروموسوم تعداد څو دی، نیم دی که نه. دا دلته راغله په میډیم کې تاله کمپلیټ بوټی جوړ کړو، ته یو هیپلاید بوټی هم ځانه جوړولی شي. او که فرض که ته وې چې نه زه ځانه هیپلاید نه جوړوم او د انتر نه زه ځانه ډیپلاید بوټی جوړوم، نو ډیپلاید ته هم بیا د دې انتر نه ته جوړولی شي. دلته زموږ یو کیمیکل دی، د هغه کیمیکل نوم زموږ سره دی کالچیسین. دا کالچیسین هارمون به دې میډیم ته راوړتی. نو دلته کې چې کوم هاف نمبر اف کروموسوم دی، لکه فرض که دا زموږ سره زه به تاسو ته ویم چې فرض که دا زموږ سره 4 کروموسوم دي، نو که کالچیسین دې ته تا میلاو کړو نو دا به زموږ سره دا کې ډبل 80 ته بیا وړی. دا صلاحیت په دې کیمیکل کې شته. ګوره د دې انتر کلچر ما تاسو ته اپلیکیشن وایم، امپورټنس مې درته ووایم. اهمیت یې دا دی که فرض که تا له هیپلاید مطلب داسې بوټي ته ځان جوړول غواړئ چې په هغه کې د کروموسوم تعداد نیمي هیپلاید وي، نو هغه ته د انتر نه جوړولی شي. او که فرض که ته وایې چې یاره زه ځانه د انتر نه بوټی جوړم او هیپلاید یې نه وي او زه ځانه ډیپلاید کوم یې، نو څنګه به ډیپلاید کوې؟ دا کیمیکل دا والا دې میډیم ته وراوړتم، نو دا کیمیکل کالچیسین به تا د کروموسوم تعداد ډبل کړي، نو تا له به ډیپلاید بوټی هم جوړولی شي. دا زموږ سره نننی اخرنی ټاپک شو د ټایپس اف پلانټ ټیشو کلچر په باره کې. نن موږ یو وایو میرسټم کلچر او بل زموږ سره دی انتر کلچر. په میرسټم کلچر کې دا چیرې چې دلته کې به تر بوټي نه میرسټمیټک ټیشو راولي. میرسټمیټک ټیشو په بوټي کې په کوم ځای کې په ټیپس باندې، په روټ ټیپس باندې او په شوټ ټیپس باندې دا به راواخلي. دا ستاسو شو ایکس پلانټ. ایکس پلانټ موږ پیژنو چې کوم د کلچرینګ لپاره موږ بیا استعمالوو. هغه اخیستی چې د بوټي نه موږ راغستې، نو موږ څه شی راواخیست؟ میرسټمیټک ټیشو هم راواخیست. دا میرسټمیټک ټیشو موږ ویوړ میډیم ته. په میډیم کې دلته هر څه اویلیبل دي او د دې نه تاله ټیک ټاک ښکلی بوټی جوړ شو. دا موږ ولې کوو داسې؟ دا به تاله پیراسایډ فری پلانټ به جوړوي. مطلب دا به داسې بوټي چې به دې باندې به پیراسایډ اټیک نشي کولی، بکټیریا وایرس یا پنجې به پرې اټیک نشي کولی. د هغې وجه دا ده چې په میرسټمیټک ټیشو چې کومه خولي دي دوی کې لکه زایلم فلویم وغیره دا واسکولر بنډل په دوی کې نه وي، نو دلته دغه پیراسایډ نه راځي. بیا نو ته دې نه ته بیا داسې بوټی جوړولی شي چې په هغې کې به زایلم فلویم نه وي. نو چې زایلم فلویم نه وي نو دې بوټي باندې به بیا جراثیم څنګه اټیک کوي، نه به پې شي کولی. ټیک ده. او بل مایکرو پروپیګیشن په لږ ساعت کې ډېر شي بوټي هم جوړولی شي. دا خبره هم ده. انتر کلچر څه ته وایي؟ انتر کلچر ته دغه دوه نومونه وویلی شي، مایکروسپور کلچر یا پولین کلچر. دا څنګه کلچر وي؟ دا داسې چل دی که فرض کړو یو بوټی دی، په هغه بوټي کې ګل فلاور چې پکې نو په دې ګل کې زموږ سره دلته کې ویسی مطلب میل ایسی میل هغه ته موږ وایو سټیمن. او سټیمن چې بیا موږ بار ته راویستل د دې بیا 2 سي انتر او بل زموږ سره پیلیمنټ وي. دا پیلیمنټ په دې اندر به راولو میډیم ته. میډیم کې موږ زموږ سي نو که د انتر ته بیا مزید سټډیو کې دي کې 2 قسمه سیلز دي، یو جنریټیو سیلز دي، یو ټیوب سیلز دي. دا ټیوب سیلز نو مطلب دلته موږ له کیلس جوړ شو، د کیلس نه به بوټی جوړېږي. پیدایي سره ولې دا موږ کوو؟ که ته ځان له هیپلاید بوټی جوړول غواړې نو ته انتر کلچر په مدد سره جوړولی شي.
او کته وي چې د انتر د ځاله ډیپلایډ بوټي جوړولای شي. نو دا کال چې سین کیمیکل ته ورته د تعالی کروموسوم تعداد ډبل کې نو د تعالی ډیپلایډ بوټي جوړولای شي. زه امید کوم تاسو په دې ټاپک به شي ان شاء الله په ټاپک کې ملاقات کیږي. ثانک یو. الله حافظ.